ما نادي ويلي ها؟ ما دروغ نادي ويلي دروسا تاسو نه دی ویلي رشاو وي دشتي ايا ایمانی وي والله مني اندر يخ زنه ايا هذا بس بس بیا چې ایمانی چې خبر ایمان پور را لنه بیا غته په سلوټ کوم لتا دروغ نه دی ویلي نه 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 قربان زای بلې ډاین را څم دا کې کوین شتانا هغه نه بو ګيب دي تا وکم صحیح دو ما ته بالکل یو زما خبر اوره تاسو زما براوډ تراله ما سره خبري وکي زما د پر دا غټه خبره ده ټیشو ز د ټول خلکو د پته د ز گیفتینګ مفتینګ د پر نه راځم نو ماته د گیفتینګ ضرورت ماته تاسو د خلکو د مینې او د خسته د خبرو ضرورت ز کله کله راشم او زه سي وړو کوټو کې ټاپک روز خلکو سره خنداګان کوم بس بیا لاړ شم مننه قربان الله دی عمر ډیر کا مننه ډیر مننه باندې شم نه راځم تاسو مرا زما براوډ تراله سره خسته خبرو کې ما د پر دا غټ اسمان دی ما دا پاره دا گیفت نش ضرورت نشته ما ته غره بالکل گیفتونه کې چې گیفتنګ آتا کې به خپه کې کوم دراته مکو مننه غریب نه راځو تاسو یې چې مونږ یې مننه ثانک یو چې میرا باندې مننه ثانک یو سو مچ ماشاءالله ماشاءالله زمونږ سکند زمونږ یو خټر سره دوسرال او یقینو کا په ایمان ایمان باندې قسم خو چې انسان پدا ته په ایمان باندې قسم خو نه کوي خو بیا خبر نه کیږي اې کو بیا موږ خبره کولی نه شو ماشاءالله تاسو خلک هم دنیا کې شری دروغ نشي ویلې او نو وي نو بس دا وی هغه چاته نه وی دا انسان ته وی ګډ گیفت ملو شي وی د الله طرفه ته تحفه ملو شي وی دا غزړه کی وی دا ایمان مضبوط نه هغه دروغ نشي ویلې خو کله نه کله خلک دروغ هم وي سنا سده سي واقعیا جوړ شي د سچويشن جوړ شي خو زه خېده فني فني چې چا فني فني دروغ ویلې د گپ شپ والا هغه هغه ټاپک باندې موږ نن خبرو کې لګي گپ شپ ولګو لکه خنداګانی او کوساس نه ورو تاسو زمانه لګي خبرې وره نو دروغ پورې به خبر راځي او گپ شپ بلګي نو چا چا چې وختي نه کال ز چوري دي نو تاسو خېده کال ډراپ کوي کنه دوباره کال واچوي چې تاسو کال ز فرست کې چت کم اکثر ز خلک راشي کال هغه کم نه غنه بیا ګلو کې سیمه ته زمون کال نه چته ہلو ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام سنگ اللہ خیر دے سنگ تاسو خیر ٹھیک ٹھاک کیے خیر دے شکر دے امن دے خیریت دے شکر الحمدللہ باندې زموږ ټاپک دی دروغ او دروغ باندې بسوي په دروغ باندې خو درته وایم خو په هغه وخت کې باندې دروغ او ډېر راتلې نو هغه وخت کې باندې په سکول کې وو ها کنه نو आवाज مې راځي اواز هم کټکی ګرا کټکی کی ډراپ کی هغه وخت کې موږ په سکول کې ونو مرګرو وی ستاسو به کال ځ ډراپ کوم چې اواز هم کټکی کی خفن شي دوباره راته کال وکي ویلکم وزل کفرین راشه نن په دروغه باندې خبر السلام علیکم وعلیکم السلام سیما خان جی څنګه هم تاسو څنګه تاسو ښه سه ته نو خدي بس شکر د خپل لوي تاسو ښه الحمدلله ټیک ټاک ټاپک دی وره دو او خو مزیدار مې وره وستا تقریبا ګنټه دوه مخ کې مې گرفتار ډرامه او کده ډیر سورې دا ښه او زما مهرباني دارا تو ہے زندګۍ کې چا ته کم دروغ ویلی او تا چا څه دروغ ویلی زندګۍ کې مې دروغ ډیر ویلی خو رښتیا مې کم ویلی دي کم کم داسې داسې دروغ دې کم یو ویلې دي فنی والا مزه دار غوندې فنی والا دا چې بس را پروتم یو ځای کې نو بس بیا غلط ځای وغدا کې را پروتم بس بیا مې وته مې دا داسې چل شو بیا مې مخې کې وال خړلو نه چا مې وال خړلو دا تقریبا خر نه مې وال خړلو ما و ته ډیر وی مېمان لار غلا مېمانه لار غلطه شي مې ما ته چا ویلو چې تدلته په غلطه راځي کا بس هغه کا دغه غول نه غول می خوللی و ځکه وان می خوللی نور خیر ده کنه هغه دې سیسد کو کنه بیا بس یز د کلمو دا وګړه چې بس د غزور راګه دوبۍ ته راولې کلم نو زه خو کړه اسی خبرته کوم غدرو ته فائدمن شو
بس دریم کال دا وای نه چې راشه سوکو بس دا وای چې بس را لېګ او ګټه زار زخیر زخیر الله بده باندې خیر زرا ولی نور خیر ده کنه مهرباني خوشاله شې ډیره مهرباني مننه ډیر مننه چې تاسو په کال واغستو استاد ډیر شکریا شکریا ستا شکریا تاسو سره خپل ژوندګي وړو کې غو دې مومن شیر کو بس سید السلام علیکم وعلیکم السلام علیکم السلام نما ډیر ښه دوست چې امر کنه کال کو زل دن اور دغه خو بخل کوډه درو ویلی په ته پچاتا نی ودا خو ما ته معلوم دی السلام علیکم وعلیکم السلام زه خو اوس له خو را پاسیدم ها خو بیا فرش را فرش دوباره کوم سلامونه ټول ته څنګه خی جوړ بخیر تا تا ستا مینوالو ته په لایف کې چې سمرم دوستان دی ټاپک ډیر ښه ټاپک دی لایک دروغ ویل او زما په نظر چې کچرته تاسو دروغ وای نو او یا رښتیا وای اول به دا وای ما ک دروغ وای نو همیشه به کامیاب وای دروغ وای ښه ډیر دروغ وای دروغ نو کامیاب وای ها او ک رښتیا وای نو بس دا هر چا به بد راځي ښه هر څوک به نفرت کوي ما ته پته ده هغه ایکسپیرینس دا تیر شوی دی ځکه موږ نه هر څوک تښتي چې رښتیا وایو چې څه غلطي پکې یا که څه خبره یې ډایرکټ ورته په مخ وایو چې دا خبره داسې نه ده داسې ده نن سبا که ټو فیس وي نو د هر چا به خوښېږي نه نه حقیقت وایي رښتیا وایي د دروغو انجام چې هغه بد وي او وایي چې موږ او تاسو پښتو کې یو متل لرو وایي چې کوک بار چې کمی که نه هغه تر منزله نه رسیږي دغه دروغ هم دغه شان دي که رښتیا وایي نو تر هغه دې دوستي وي که هغه دې یو چا سره رشته وي نو تر اخره پورې به تر مرګه پورې ځکه او که دروغ ووایي نو هغه څه وایي وایي چې کوک بار تر منزله نه رسیږي نو هغه په دې باندې که نن نه سبا سبا نه بل سبا یو خوا نه یو خوا نه ورته پته لګي نو هغه که هر یوه رشته وي نو ته مز نه ځي ځکه که ته ونه وایي نو سبا ستا یو دوست وایي او نن سبا داسې وخت راغلی سیمی خان چې فکر کوم چې هیڅ خبره نه پاتې کیږي بالخصوص دا د سوشل میډیا په دور کې نو دوستانو دروغ مه وایي حقیقت وایي که چېرته حقیقت وایي نو که هغه ستاسو یو کومه رشته وي یا کوم کاروبار وي هر څه چې وي که هغه سر ته وم نه رسیږي حد عقل تاسو به په ژوند کې هغه خپل ضمیر ته خپل سول ته ملامت نه وایي بشک دیکی شک نشتا بلکل با خبگان و نلاره دیر کلی خبر دو که قسم پا خوده ستار ستا خبری سم دیری می چور خبری مننه کوما جوانده و سی نور تا چنگه تا خی انسانه تا بد انسان نه خو اکثر خی انسان سر بد دیر دیگی مننه جوانده و سی اللہ دی خوشحال لرا دوستان و سیمی چه دا سیمی تقریبا زد 2008 نا پیشنم زمون دوستان یو بلا دوستان دوست یو خبر بلا موکم نن سبا وړو کې شیز باندې د خلکو جګړې مګړې دي د افغانستان او د پاکستان هلکه زه پاکستاني یم او فضل افغانستان نه تعلق لري چې شوه او بیا هم زما د دوستانه تقریبا د 2009 نه 89 نه ده که نه فضل او زما دې سره ډېر دومره ډېر ښه تعلق دی ایون چې د دې کور والا سره فیملي سره د دې زما فیملي سره نو زموږ هغه ټایم نه تعلق دی نو دا په دې باندې نه ده چې یو کس افغاني دی یا یو کس پاکستاني ده تعلق چې د عزت چې وي دا مینه وي د زړه نه وي یو بل سره نو دا شی فوکس کوي دا فضول شونه مو فوکس کوي چې دا خلک فضول خبرې کوي پښتانه پښتانه ټول یو پښتانه دي پښتنو کې هیڅ فرق نشته هغه افغانۍ دی که هغه پاکستاني دی ما دپاره افغانیان هم یو رنګي دي ما دپاره پاکستانیان هم یو رنګي دي موږ تاسو یو پښتانه یو بل د دې تر څنګ د پښتو نه مخکې موږ او تاسو مسلمانان یو مسلمانان وروڼه خویندې یو سره خپل منځ کې او زما په نظر سره کوم پوینټ ته چې تا اشاره وکړه سیمی خان دغه خلک چې دغه مثال بیرغ او دا شی اول خو تاله پته ده زه هېڅکله پالیټکس کې زه ګوتې نه وښمه او دا پالیټکس نه دی چې افغانیان او پاکستانیان دواړه یو دي په دې باندې جګړې مګړې مه کوئ زه دا وایم چې پښتانه خو پرېږده موږ او تاسو مسلمانان یو بل د دې تر
څنګه دغه کسان چې دا کم کار کوي زه دوی ته څه لقب ورکوم پوهېږي؟ دوی له زه مریضان ویم، دوی تکلیف لري، دا بیچارهګان ډاکټر ته ضرورت لري، باید چې ډاکټر ته لاړ شي خپل علاجونه وکړي. خوب هر صورت راشي او یو ښه نظر وړاندې کړي. زه زما زما څومره ماله په دې لایف کې کسان راځي. ګوره فضل، تاسو یا تاسو نور دوستان دي، لکه زموږ زیاتره دوستان پاکستانیان هم دي، افغانیان هم دي، موږ ټول یو یو، داسې یو، ټیک شو کنه؟ نو دا چې کومه ستا خبره زه اوچتوم چې دا ځینې خلک دار کتونه کوي، دا مینټلی ډسټرب دي، مریضان دي او پاګلان دي، فضل چیزونه باندې کتونه کوي، یو بل تعلق یو بل سره مه خرابوي. موږ ډېر نږدې نږدې یو، دا دواړه ملکونه ډېر نږدې نږدې دي. زمونږ ایده ضرورت پیخې دي شي، زمونږ ایده ضرورت پیخې دي شي، دای مو ته کې دي شي، نو پکای چې یو بل سره اون خلو، یو د فاملی، یو خو یو بل خو عزت ورکو، دا نه چې یو بل سپک کو. دا سدا چې وی خانان بسره به خانان وي، او پکې پوي شو در امبیل چمبیل ګلنه دولت کسان چې دی هغه به بیا سره خپل کې خپل وي، ښا دولت کسان او دغه چې دا کوم چې بیمار دي بیچارهګان، دوی له زما زړه بدی کې زما زړه درد کوي، دوی ته ته بیچارهګان مریضان دي، تکلیف لري، سوې مې چې دوی ډاکټر ته لاړ شي کنه. یره موږ باندې څه زبر دا وایم چې دوی نور لایف نه لري، نور ژوند زندگی نه لري. که چرته دوی ژوند زندگی لرله، دوی بستا غونی بیزی به خپل ځان باندې، مثال سیلف فوکس به کړی وي، خپل لایف فوکس به کړی وي، دوی به دا شاید نه کول. زه ولی ناراضم، ولی زه مصروف یم، زه دې شیانو ته اوزګار نه یم. که څوک مخې ته راغلی په انساني تقاضا باندې، سلام علیکم، وعلیکم السلام، او بس هغه په انساني تقاضا به مینه محبت او احترام به وکړو. سلام، الله نه به فضل مو خیر غواړو، او دعا به کوو چې الله تعالی دې په هر چا باندې خپل رحم وکړي. او د چې کوم د فضول حرکتونو د فضول خبر رواني، د دې نه د خلکو ذهن وړي او خوشی ستې وړي، ان شاء الله دوی به پوه شي. پوه شي چې کله دوی دغه ته ورشي، ای قبر ته ورشي، بیا به پوه شي. په هر صورت ډېر ډېر خپل خیال ساته، نو مهرباني چې زه تاسو ته آواز وکړم لایف ته، دومره خسته خبره خبرو ډېر ښکلی خبرو کړل، الله دې خوشاله او آباد ساته. مننه ډېره د رښتیا او مزل چې هغه همیشه کامیاب وي، لکه ان شاء الله. اولې لن مثال زما واست کلاس چل 2009 نه، دا 2024 دی بس نو. اگزیکټلی دې نه تاسو خلک دې اندازه واري چې یو د خط تعلق، د عزت تعلق، د مینې تعلق ټول عمر کې نه ختمي نه، هیڅ کله نه. هر صورت الله مو کامیاب لره، همیشه کامیاب اوسم. نه نه نه، دا دغه دی 12 بجې دی، د سر بس پاسېږم بس. اوکې دا اوکې دی، سنډي ده کنه، ځان به فرش کو بس نو. اوکې شکریا جی مهرباني. اوکې، الله حافظ. الله حافظ. ماشاءالله ماشاءالله، فضل زما ډېر زیات خدو سي د افغانستان ته تعلق لري، اور ډېر خولي خبرو کې خولي ټاپک باندې موږ لګیو د دروغو ټاپک، او تاسو ته اومه چې دروغو مزه ډېر لند وي، او کله کله ځینې دروغ داسې وي چې ډېر مزیدار مې د خوند عالمي خلک خپل مور پلار ته وي، دوستانو ته وي، رونو خويند ته وي. زمونږ نن خبرې پاغه ټاپک باندې دي، تاسو نه به دروغ اورو راته وای. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ما جوړې وین بوکس هم کړو، سوري. سمي اسې خوم راغلي کنه، شا به دا دوی په زندگی کې څومره دروغ ویل، چا ته خطرناک دروغ ویل. یاره زندگی کې به مې یو پیر دروغ خلاف زه بس الحمدلله چې مالا کوم را روان دي، ماشاءالله ټول چي نو وساغ زبرګان را روان دي. نه نن سبا هو ټیک ټاک کې ټول دروغ وي، ټول دروغ وي، ټیک ټاک څنګه څنګه مکو برو، ټیک ټاک کې هنن سبا ټول دروغ وي، ټول ټول ټول. ځکه خو نن موږ په ټیک ټاک کې دا ټاپک شروع کړو چې موږ نن ته خلک لږ شي وي.
نه دا خو ګوره دا یو بل چې دا ټارګیټ کی دا دوی ځانه دا ویوز زیاتې وي او دا کیسې میسې کوي مونږ ته ځان بدې ښکاري. نه نه مړه دا ګوره ټیکټاک چې دی یو انټرټین بالکل. نه نه ټاپک دی ماشاء الله ښه روان دي، دې سره به دروغ هم کال ترالی پوښتنه کوي نو هغه بیا سوچ کوي چې لکه دا خبره ما